Yara, kaya kabatsin mo sa show. Akayo ko talire, sama duhera talire. Akabal ko saan nasa kapal wajud karabi. Akabal pa kila shayar shivire. Shayari kiya, yara da na sali kiki. Isa ko sita sali siya, ayoko pa kinarde. Mazduri kiki, radwa na sali kiki. Gare ka kebo te intezaar hukam. कार को में डेरों को डेरे दरवाजे में वो लगा वाले लाल बशम कोरता रोटे मोटे बंदोबस्त हो कम दाजी को कमजोर है रे दो खोलो परांदी लाल बशम रोटे बंदोबस्त इंतजार शिमला रुकी का जड़प की बीमार शिमला रुकी का पुलिची पकतम गतम जुटे पलार तुम रचे बीमार शिमला रुकी का वाह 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 ऐसे रहता दाजी विचिताले शेरों ने तर مسل میں جوڑ کو غرے ہاں پیلو اس مقابلے تا جوڑ شوم دا جی وہی اقبل وجود دے خراب کو دا خود انہیں سے بالکانو پس لیٹی دا اقبل باڑی جوڑ ہول وجود خراب ہول نہیں سو وہ دا سے کار کوم زم یارا لالا بارا غلی دا مزدوری نا اور دا جی بزان لست تیار کڑی ورزم چی سو خرم بیار ازم نو ردش بیار کوم بیار ورزم من لکا زوا کوا خرچہ تخلتاک کوا دغه سی یاس بین ساتا دغه سره راکوا لچ مې نه گنو د ظالم شع دا خو بیا شاعری شروع کړې دا مړ یو غدم له په شاعری باندې دماغ خراب کړ یار هر ټیم شاعری شاعری ورزم چې دا شاعری لګه خراب وکم یار دې کې کړې دې کې زړه په لالا تو خروف ما ولي واخي لكني خايف زعما شعري سمر واخي وتما خروف واخي وكم دينا ولت شعري كي ذكر انا والكري داسك رزو قرت اي بوزم اغا لالا بمراغلي او داجين قرت نستي سبي تيار كي چروتي او كرو ماسا شبا ماسا اتم بس بار غرزي او د د د د خرب دماغ د پشاري باندې تبو برباد كو كو تا كلا هو يرا سمري روتي نو خورا دي خوان ديو كو داجي سالن سنگو دے مگے دا سارے نو بچے وایا کنا سب اخری بینس کے کزڑ بخری کیا شیر بے تم سے کی کنا تم من روٹے اوپر آ ٹیم لو پوری کے دجی تم تے پہلو پوری کیے چلو پران سا ناس تو گلی کی کنے گلی کی گلی کی نہ ماں پچھ گلی گلی راجا شیر او شیر آ ٹیم شاعری تو لو جی درال خراب کو پچھ شیر ہے ہن تم باڈی کو تم تم لب شاعری کے چت زی اگا شیطان التا ولار دیا او گور بر ورتو گوری اوس کدا جی تا یاد کو چې دې نو وخت راغله نو دا جی مولا چې وخی او ګر سپلې او سر لاندې پر دی دي اسې کار کو کنه دا شیطان کې نو بس بیا به روټه وکړو ګین دې مو روټه ته نه پرې دی زه شورزو غلې غلې ها وا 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 دا جی هغه دونو پران خورالل دا سې ورانا دې خوراشې کن زیرانو دې خوراشې سدی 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 دا جی څه تمې ولي ولي हाँ, फल
تاده لازم اخش كم دينو مام والو خلدا جيد الاسان انا سبقك.